أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم dear viewers تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوشامدید ویم څنګه چې تاسو ته پته موږ د نهم بیولوژي شروع کړله او په دغه سلسله کې موږ نن خپل دویم لیکچر اپلوډ کوو چې هغه دی زموږ سره څه شي how plasmodium transmitted to human being چې څنګه پلازموډیم چې انسانانو ته څه کیږي ټرانسمیټ کیږي نو بایولوژیکل میتھډ موږ ویلې په هغه کې موږ سټیپونه ویلو اولنې سټیپ او ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم دویم چې کوم سټیپونه هغه زموږ سره ابزرویشن دریم هایپوتھیسس او درشن یې زموږ سره ډیډکشن او بیا ایکسپریمنت او اخره کې کنکلوژن او ریزلټ او ریپورټینګ نو زموږ سره چې کوم یو एग्जांपल هغه ویلې شو how what is the cause of malaria نن دویم एग्जांपल کو او هغه دی how plasmodium transmitted to human being چې plasmodium څنګه انسانانو ته څه کیږي ټرانسمیټ کیږي نو تاسو ته ما ویل چې کله ته یو مسلې په اړه کې کوېسچن وکي نو دې ته وایي ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم اوس چې کله ته ریکګنیشن وکي دا نه پس بیا موږ څه کوو ابزرویشن نو ابزرویشن د دې سټیټمنټ نه پس دانی چې ملیریا از اسوسییټډ ود مارشز چې د ملیریا چې کومه د دې زیاتره تعلق چې دی هغه د مارش سره دی مارش مطلب د دلدل والا ایریا سره جبو والا ایریا سره په کوم د کې چې وبو ډېرې زیاتې ودرېږي خو بل خبره دا موږ کړو او وسن کو چې ډرینکینګ واټر اف مارشز ناٹ کاز ملیریا چې د مارشز وبسکل داسې ولنټیرز او هغه دا وبسکل وي سره رضاکار هغه ته چې بغیر د لالچ مطلب څه کار کوي صحیح شو هغه دا وبسکل نو ملیریا ورته نه لګیدا صحیح شو Our third number, from these observations, it was concluded that Plasmodium was not in the marsh water. With the area سره خو د دې بیماری تعلق شته خو د دغه ایریا چې کوم وبلې راغی سره تعلق نشته نو ساينټیسټو خلکو دا وی چې Plasmodium was not in the marsh water چې په دې وبو کې د Plasmodium نشته په دې وبو کې د Plasmodium نشته but it must be carried by something خدا دا هغه څه یو څه راوړي د انسانانو ته دا چې کومه پلازموډیم دا غزن یو څه راوړي that comes to marsh water او هغه چې هغه اوبو ته راځي دغه ایریا ته راځي د مارش واټر خواوشا ته راځي او بیا د هغه ځای نه چې زموږ سره انسانانو ته ټرانسمیټ کیږي هغه کومه څه دی چې دغه ته راځي او بیا انسانانو ته راوړي هغه اصل کې ماش دی ماسکیټو دی چې دغه جبو والا او دغه سکای ایریا ته راشي او دا غزن بیا پلازموډیم څخه کلیکټ کی In 1883 A. King دا یو ټیکنیشن یو ډاکټر دی ډیر خپل ابزرویشن ورکړي تقریبا 20 ابزرویشن ورکړي په دې کې چې کوم مشهور ابزرویشن د دې چې کوم پیش کړي نو هغه دالي هغه ابزرویشن کې اولنی ابزرویشن دا دی چې people sleep open places versus indoor هغه خلک چې هغه مطلب open places کې سملي پډاګ سملي بهر په برندو کې سملي نو هغه ته ملیریا ډیره لګي په نسبت دا خلکو کوم چې انډور وي یعنی دنه په کمرو کې ودی دویم خبره دا کړل چې څوک سموکي پایر ته سملي یعنی د څه ځای چې انت لوګي وي انت اور بل شوی دا اور نشرینو زمو سره لوګي خېږي نو هغه ته دا بیماری زمو سره نه لګي دا ملیریا ورته نه لګي نو دا خو مطلب اسانه خبره ده ځکه چې په دیهاتونو نه په کلو ایریا کې زمونږ ایریا شری یا چې زمو سره د شي چې انت مطلب رورل ایریا بزویم انت خلک چې دا سپیا کې ورته وي غشیان دا وچ کې او بیا چې نو بلای نو د دې د لوګي خطرې نو بیا ماشي الته نه راځي نو سپوکی پای خواته چې څوک سملی نو هغه ته بدانه لګي او تر نمبر ماسکیټو نس چې څوګي استعمالي مچردانی هغه ته باندې لګي او چې څوګي چې څوګي استعمالي هغه ته باندې لګي او چې نه استعمالي هغه ته لګي اوکې نو دا هغه ابزرویشن چې دا چا کړی AFA کې اوس د دې ابزرویشن په بیس باندې موږ یو خپل سټیټمنټ جاری کوو چې هغه ته وایي هایپوتھیسس نو راځو هایپوتھیسس ته اوکې نو هایپوتھیسس دغه ابزرویشن په اړه کې سره چې ماسکیټو ټرانسفر پلازموډیم ټو هیومن چې ماشه نه ماشه د انسانانو ته د پلازموډیم څخه دا ټرانسفر کوي and involved in the spread of malaria د دې ملیریا په خورولو کې د دې غټ کردار دی ایکسپریمنٹ چا کړی یو ساينټیسټ رونالډ راس دا یو برټیش آرمی فزیشن دی او دې کار کړی په انډیا کې په 1880 کې کار کړی صحیح شو work on mosquito for transmission of plasmodium
دی خاص کر بیا په ماشي باندې کار کړی چې د ماشي څنګه چې انسانانو ته د بیماري څه کوي دا ټرانسفر کوي. دی چې دی نو څه ایکسپریمنټس کړي صحیح شو ایکسپریمنټ کې موږ دا خبرې وکړې. دی په خپل ایکسپریمنټ کې څه سټیپس کړي نو هغه سټیپس وایي. دی داسې کار کړی دی چې یو ماشي دی چې د هغې نوم دی کولیکس. څه شي کولیکس. او دا اصل کې فیمیل ماسکیټو دی. فیمیل ماسکیټو ولې دی ځکه چې په دې فیمیل ماسکیټو کې د دې ایګ ډیولپ کېږي د هغې لپاره کیلشیم پکار دی او پروټین. نو دا کیلشیم او پروټین دې ته د دې ایګ دپاره چې دی د دې میلاویږي د چا نه دی انسان د باډۍ نه. نو ځکه دا ماشي چې کومه تاسو چې دا اکثر فیمیل دي. اوس سوال نه راځي چې میل څه چل کوي. نو میل چې کومه دی نو دا زموږ سره نیکټر چې دی کلیکټ کوي رس چې ورته وایي په ګلونو باندې چې دی نو هلته کښېني او د هغې نه خوراک راکاږي. نو تاسو چې چیچي نو دا ستاسو چې دی بلې باډۍ باندې کومه یو ماشي کښېني دا فیمیل صحیح شو. نو کولیکس فیمیل ماسکیټو دی الاو کو یعنې دی پرېښودو ټو بایډ ا سپیرو چې په دې باندې یوه چنچڼه وچیچي او هغه چنچڼه څه وه سفرینګ فرام ملیریا یعنې هغې ته ملیریا لګېدل وه. دا یو سټیپ وکړو. بیا یې چل وکړو کیل د ماسکیټو. د ماسکیټو چې دی دا خو به یو نه و ډېر شی به و صحیح شوه. دا چې دی دی مړه کړه. کله چې دا مړ کړه نو دی ولیده چې ملټیپلایډ ان د وال اف ماسکیټو سټمک. دا ماسکیټو چې کومه دی چې کله مړه کړه نو د دې دننه وجود یې وکتو د دې ماشي صحیح شوه. چې کله د دې دننه وجود یې وکړو نو په هغې کې دننه د دې چې کومه سټمک دی د هغې چې کومه والز دي نو په هغې کې پلازموډیم ریپلیکیشن کوو. دا یاد ساتئ چې پلازموډیم د ژوند دوه سایکل یو سیکسوال سایکل بل ای سیکسوال سایکل. نو سیکسوال سایکل یې په پلازموډیم په ماسکیټو کې او چې کومه زموږ سره ای سیکسوال سایکل دی هغه یې په انسانانو کې. نو هلته چې دی نو د دې خپل مرحلې څه کولې پوره کولې ټایم په ټایم یې چې دی ماشي چې دی نو هغه یې چیک کړو نو دننه پکې پلازموډیم چې کومه دی هغه ملټیپلای کېدو یعنې خپل نمبر یې سیوا کول. ملټیپلایډ ان د وال اف ماسکیټو سټمک د ماسکیټو چې کومه سټمک دی د هغې په وال کې د دې څه کوو خپل نمبر سیوا کوو. او چېرته روانو موډ انټو سلیوري ګلینډ او د دې ماشي چې کومه د لاړو اکیلۍ هغې ته څه روانو. اوکې هی کیپټ سم ماسکیټو اینډ بایټ ا هیلتي سپیرو. بیا یې داسې کار وکړو چې زموږ سره څه ماسکیټو چې دی نو مړه کړو هغه یې چیک کړو. خو ځینې داسې وو چې هغه یې ژوندي پرېښو او په هغې باندې یو صحتمنده چنچڼه یا سپیرو چې دی هغه یې وچیچله. نو څه چل وشو نو اوس به ریزلټ وایو. اوکې نو ریزلټ ورسره راغله. اټ واز ابزروډ دا ولیدلی شو that sparrow had plasmodium in their blood. چې کومه زموږ سره صحتمندې څه وي صحتمندې چنچڼې وي نو د هغې چې کله بلډ چیک کړو نو په هغې کې زموږ سره پلازموډیم راغلی و صحیح شوه. کنکلوژن دا راغی چې کنوینسینګ ریزلټ راغله and proved the hypothesis that mosquito transmit plasmodium. او چې کومه خبره موږ کړې وه hypothesis هم پیش کړه نو هغه کریکټ شو چې یاره پلازموډیم چې دی دا څوک یې ټرانسفر کوي ماسکیټو. ایکسپریمنٹ په انسانانو شوی دی. پاټن مې کې یو ایټالین بایولوژیسټ دی صحیح شوه. هغې داسې کار وکړو چې یو ماشی دی د هغې نوم دی اناپیلس. څه نوم یې دی اناپیلس. دا ماشی چې دی دا یې ور پرېښودو یا ساتئ په چنچڼو کې کولیکس او زموږ سره په انسانانو کې اناپیلس ماسکیټو چې دی نو دا چې دی دا بیماري پیدا کوي. اوکې اناپیلس ماسکیټو ټو بایټ ا ملیریل پیشنټ. دا ماشی ور پرېښودو په دې باندې یو ملیریل پیشنټ یې وچیچو. بیا یې چل وکړو دین کیپټ اټ فار ا فیو ډیز. دغه ماشی چې دی د یو څو ورځو پورې چې دی نو ځان سره وساتو اینډ دین بایټ ا هیلثي پرسن او بیا یې یو صحتمند چې دی بل انسان وچیچو نو هغې ته ملیریا څه شوه ولګېده. نو زموږ سره دا دوه بایولوژیکل میتډز چې کومه دي د هغې مونږ دوه اګزامپلې وي. دې پسې به انشاءالله مونږ وایو چې تیوري څه ته وایي او د دې نه علاوه لاس څه ته وایي. نو سی یو ان د نیکسټ لیکچر. تھینکس فار واچنګ. والسلام.